زومي كده دي فارد فابل الله اور چار دا ما دے رہا لو ہم چھ جے رت نہ کرو عربی کنا دے ورے پیور کے میں یا نو تھوڑا کو بس اے کدے ولار کتے کو لال شو ہے دور بگنائی دو دیرک ديو قال مثل شيء اكان كم ني اتاكس بين تاكم بترتي مي خره دي غاده مي غرام غرام كار ده كيلو خره كار ده كيلو بدر كل ما خره دام دي يا دي دي اغم طول ما خره سبب لي شيء يوم سكن انا الحمد لله بس نايب خراب عمال ده مكيزه يا يا ما خلينا دغه مي دي رب عمال نايد غي لك دي راي جوري مي ده كان كو دغه دير بدر اول لك يا تارك ولا ور ور شي شي سر دي ما مي ده خراب شي دي نخ ما ده مي ده خلينا دير بينا كي يك كا زان ما دي نخلا راس مخ ده زگی اوکے اصل ورشه غایا یو ښه زې مړګه کله باندې وخه ماشاالله کله دا پروت خندانه بوس نیمه وړو.